د رمضان المبارک 22مه د اسلامي تاریخ په اوږدو کې د هجرت په 8م کال د رمضان المبارک په 22مه نیټه د جناب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر قیادت لاندې 12,000 اصحابو د طائف کافران په مضبوطو کلاګانو کې محاصره کړل. دا د طائف غزا او د فتح پیلامه وه. امام بخاری رحمه الله د ام المؤمنین عایشه رضی الله تعالی عنه څخه روایت نقل کړی دی چې وایي ما یوه ورځ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه پوښتنه وکړه: یا رسول الله، هل اتی علیک یوم کان اشد علیک من یوم الاحد؟ آیا داسې ورځ هم پر تا راغلی ده چې د احد د ورځې څخه سخته وي؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمیل: هو، ما ستا د قوم له خلکو څخه ډېرې سختۍ لیدلې دي، خو تر ټولو سخته پیښه هغه ورځ وه چې د طائف په ورځ راته پیښه شوه. هغه وخت چې ما خپل دعوت د ابن عبد کلال ته وړاندې کړ، خو هغو زما غوښتنه ونه منله. زما تکذیب یې وکړ، زه یې ووهلم، ما ته یې سخت عذاب راکړ، بدن مې وینې شو. ماشومانو د دوی په امر په ډبرو وویشتلم، په وینو رنګ وم. زه له طائف څخه ډېر غمجن روان شوم. کله چې قرن الثعالب ځای ته ورسېدم، اسمان ته مې وکتل. یوې ورځې زما په سر سایه کړې وه. په وریځه کې جبرائیل امین علیه السلام ولاړ و. راته یې وویل: ستا دعوت او د دې خلکو تکذیب او د هغوی برخورد ستا پر وړاندې الله تعالی ولید. د غرونو حاکمه ملایکه یې تا ته رالیږلې ده. ته چې هر امر ورته وکړې دا به یې عملي کوي. هغې ملکې غږ راته وکړ: ای محمده صلی الله علیه و آله وسلم، بېشکه الله تعالی ستا د قوم خبرې واورېدې. زه د غرونو فرښته یم او ستا رب درته رالیږلی یم تر څو ستا امر ومنم. ته چې هر څه وغواړې امر وکړه. که ته وغواړې زه به دا د طائف خلک د 2 غرونو ترمنځ ټکر کړم تر څو د دوی نمونه په ځمکه کې پاتې نشي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: ما د غرونو فرښتې ته وویل: نه نه، زه الله تعالی ته امید لرم، هیله لرم چې الله تعالی به د دوی له اولادونو څخه داسې کسان پیدا کړي چې یوازې د الله تعالی عبادت وکړي او له هغه سره به هیڅ شی شریک نه کړي. بناءً وخت هر څه ثابتوي. دا دی د لږ وخت په تیریدو الله تعالی اسلام قوي کړ. صحابه ډیر شول. د جهاد حکم راغی. غزوات پرله پسې شول. جزیرة العرب د شرک او کفر څخه په پاکیدو شو. د هجرت 8م کال شو او د رمضان 22مه نیټه شوه. الله تعالی د خپل هماغه پیغمبر او رسول صلی الله علیه و آله وسلم تر قیادت لاندې هماغه وطن کلک محاصره کړ. تقریبا 20 ورځې محاصره وه تر څو وروسته په اسلام مشرف او د شرک ټغر راټول شو.